Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Khatun ko aur idun ko zaim Anwarullah Khan. Zamasara hamkar de Fazlur Rahman. Khatun ko dewakh ke mungsara the Awami National Party, the Bajaur aur the Khyber Pakhtunkhwa senior rokan bani Haji Lali Shah Pakhtun Yar melmade do Uzbekistan na the kamyab daure nafas har kale wayu. Yo jahan manana khushal shabad se. خبری خوب کو په مختلف ایشوز ازبکستان ټریپ ډیر اهم مستاسو او دا زمنګ د باجول بلکې ټول قبایلی سیمو د فارډر د فخر خبره ده ځکه چې ما ته کم معلومات دي تاسو د خبر پښتونخوا لیوازې تلوي یا نور ټول د پاکستان نو خو د صبح خبر پښتونخوا او د قبایلی سیمو نمائندگی تاسو کوله پاغه به هم خبرې کو ایسب خواله تا و چی باجول چمبر اپ کامرس ان انډستریز تا دیس شی د دې د تاجرانو د کاروباری خلکو د فاره څه اهمیت لري دا بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه الله صاحب د ټول مخه خبره ده چې باجول چمبر اپ کامرس ان انډستری دا په مارچ 2016 کې وجود کې راغله او دا یو لیگل تنظیم دے په پاکستان کې ریټریډ یونین لپاره څو چې کاروبار کوي دا غي باقاعده مطلب ده چې هغه وزیر او الته دا غي منسٹری ته به اپلیکیشن کې درخواست پکې او به په غي باندې غي مال درمه شروع کوي دا ډېر لمب پروسس دی او هغه خوده په وجود کې بیر دراو او سما د 14 نه شروع کړي و او په مارچ 2016 کې ماده لیسنس بناو شو دغه بیا د فخر خبره ده لکه تا ته خیمم چې دا غ لیسنس دي کوم چې ماته په مارچ 2016 کې ملاو شو د کیمرې په سترګه باندې تاسو راولي دا د پاکستان منیسټری ورکي کوم چې چمبر اف کامرس کامرس منیسټری ده د کامرس منیسټری نو مطلب دی کیږي د ډی جی ټی او نه کیږي باقي د سیکریټری اند دی یو بی پروسس دی لمبا وو د شپې رزي اسلام آباد ته خپل سر تلل نه د چا چاندا نه د چا خبره نه د چا سپورټ په خپل ذاتی پرسنل دغه مې کړی دی او دا مطلب یو حقیقت دی په دې کې صدوی مرې نشته ځنې تاجر چې کوم اسوسییشنز دی هغه د چمبر اف کامرس پر اړولو باندې یا تاسو د دغه فاونډر از ا فاونډر او دغه جوړېدل په دغه باندې ناخوښ کاریدل پریس کانفرنس یې کړی وو چې څه کېدلی چې نو هغه ځان مطلب دی دلته د باجوړ کې د دیر شو کوم تنظیمونه نشته د بازار خو اسوسییشن نشته اسوسییشن هغه شی چې هغه ریجستر یو ریجستر کیږي چې سره د حکومت ادارې سره لکه نن دا خلکو دی تر دونه نه پوی د جره مطلب د هغه قوانین نو چې دا مطلب د امپلیمنت شي وي نو ما چې په 2016 کې کله د لایسنس ماته مې ویل دا په ټیم کې دا قوانین نو خو د کاروبار د لپاره ایکول قوانین په کراچۍ کې په دوبه کې په پاکستان کې چې د چر تمزید په دنیا کې نو دا ته ایکول یو شر قانون دی لکه مالا چې موږ جوړ کړی دی په 2016 کې او ما سترګل لاغې لپاره په 14 کې شروع کړو نو دا خو مطلب دی د خلک جلس کې دلی په خپل ځای باندې او باقي دغه خلک جدل ته لیاس بیل اور راغې او دا غي سره غزن پر بیل اور ټول پاکستان صدر د ان پی سی سی د ان پی سی سی او کوټه سره نه دی دا غي نه مطلب دی په پاکستان کې منیسټر مطلب دی پرایم منیسټر دا غره ټیم وړي بساس سره ټیمي نو د بزنس په حواله تاسو سره خبرې کوم هغه خلک ما با جوړ تر واس په ګراوند مې ته ودر ول ټول خلکو ته موږ جوړونه پاتې پر 95 روپے چاند مفتی یا مېر چا سره مطلب څه کړي مال اقیله کار کړی دی او په دې بنیاد مې کړی چې ما په کراچۍ کې ژوند تیر کړو زه د هر یو شی هغه مطلب چې زه کوم ځای ته راشم دا هغه فریم وځي کوم زه په ځای باندې پېدم نه ما په تیر ځل باندې کرکټ هم کړی دی دغه کرکټ په میچونو کې زما سره با جوړ ډیل ویډیو خلکو هغه کې ظلمونه نشم غستلې خو هغه خلکو دا توان نشو لرلې او دا کار نشو کولې زه چې کله راغلم او ما ټیم درته ما ټیم واغسته ما د پاکستان سټار راو سیاسي ارشاد د ما لپاره انر او د ټولي خاورې لپاره دا د فخر خبره ده نو ما په غزي زنه پرې د مزاغه شي مخک مطلب له وړم مخ وړاندې دی باندې وړم چې دا مخ وړاندې دی باندې راځي په باجوړ کې په باجوړ کې زه په پړدې کې د تحصیل صدرو او جزه کراچۍ ته لاړم زه په کراچۍ کې د صوبې نائب صدر شوم دا یو ټیلنټ دی منډه منډه وادي دی او مطلب دی دغه دی دغه ټکونو ته بچ نظر ګوري چې لاري شای صاحب چې کم دی د نخپل فیکټری شته دی نه نور داسې څه شته چې دا راځي او درته کوي چې ما چمبر اف کامرس ته وړي دغه ته بس جواب ورکوي دغه جواب چې کم دی د چمبر اف کامرس ته لاړ شي او دغه ته دی لاړ شي
چمبر اف کامرس کما منسٹری چي دا صحیح اغه ته دلک شو اپلیکیشن دی ورکی چیر دلته یو سړی د تاسو ول لیسنس ورکړی دا غت ته چولی ول نه خرڅي ته چولی او چې تک کاروبار په ملک پتا کې توانی ما با جوړ لا کار کړی دا کار بالکل نه زما فکټریش ته نه مال ته ویلی خو زه دا یو خبره کوم زه کوم غاړو چې ګرځم یا زما سره څونه وسایل دي زما په یو یو شیبه نه فکرنه کیږي زه د خوري پازل به دنیا کې ایکسپورت کوم ما اوس د تاسو ته یو اګریمنت خو د زما مطلب سعودي ته موږ یو ویژه لیږل دا اوس د مطلب ازبکستان ته تلم دا څه په خپل نیت لیدا ادارو لیږل پاکستان لیږل د پاکستان مطلب دی او ازبکستان په منځ کې چې کوم مطلب دی دغه دی بزنس کونسل دی هغه ما جج کوي اما ګوري نو اسې په سوال ته څوک نه دی چې د خیرات وکړي ټول خیبر پښتونخوا نه صرف لالي شاه اونلی ون بالکل زه تلم یو چمبر اپ کامرس ان انډستری دا جوړېدو دا سوچ نو سم ځل کې راغی او بنورو ټرایبل ډیسټریکټ کې نشته د دې ممبرشپ څه طریقې کار دی څوک څنګه د دې چمبر اف کامرس انډستری ممبر جوړېدای شي د چمبر اف کامرس ممبر هغه سړی جوړېدای شي په دې کې دوه قسمه کاروباریان دي یو کاروباری دا دی چې دا مطلب دی دکاندار دی دا خرڅېدل کوي یو هغه سړی دی چې هغه مطلب دی د کارپوریټ او ایسوسییټ یو دا دکاندار دی بل دا کارپوریټ مطلب دا کارخانه دار دی دا دوړنه برازي او ته د لیګل خپل مطلب دی خپل تا تشنه دي کارت دوه تصویرونه او ور سره چې کم دي دا غي کم پېډ باندې کم کاروبار کوي په کم نوم باندې دا هغه پوره ډیټا به تعالی درکې دا زکوم د کارخانه دار د پاره مطلب دی ام مطلب منګ ممبرشپ ورکو او د دکاندار د پاره ام ممبرشپ ورکو دا هغه چاته ورکو چې څوک کاروباري دي هغه برازي زمون سره به دا غي د الیکشن پروسس دي کله چې یو کال نظر لکه تیر کال زه صدرو ما مطلب کال صدارت وکړ دا یو لیګل دا خزه ناراضي دي اسلام آباد نه دي پوره ډیټیل لازم دا سرکار دا مطلب منیجمنت طریقه کار دی به دا یو کال نه خزه صدارت نشم کولای نو یو کال چې صدارت وکي بیا په بل کال ته مطلب انتظار کې را روان کال به مطلب دې ته به ودرې دي شه خو ته پر یو کال مسلسل نشي مسلسل نشي ودرې دي دا غي ایگزیکټیو باډي ایگزیکټیو باډي د ممبران جوړ او دا مطلب ایگزیکټیو را پاتسي باډي را پاتسي هغه مطلب سلیکشن وکي د یو صدر جر مطلب دې سړي د پاره مونږه د صدارت مطلب دې داسې موږ امیدوار دې ټیم کې ما سیراج الدین خان د ما د پارٹی سره تعلق نشته هغه کوم بری دې دلته کارخانه دار دې ته وطن د پاره دغه خدمات دي هغه مسیح نه نائب صدر راستې دا غي سر ما نه نائب صدر مطلب دې چې شاګي مولا دې د چولوی کاروبار دې په بازار کې لوی بزنس مینان دي ما په کې هغه سره د زما سره مطلب د هر مکتبې فکر او د هر پارټۍ زما سره ایون چې حزبن الله کاروبار دی زما سره باغی کې مطلب دی چې حزبن الله سره زما سره د ایگزیکټیو ممبر دی په دې کې زما سره وکیل نه نه درجه چې د جندر دی د هغه خلک دی چې ته په بازار کې دغه کاروبار وره هول سیل را دي کاروبار کوي هغه خلک مې غسه او هغه نه ته پوښتنه کوي ته تاسو نه ما غوښتي چې تاسو مال راکوي څه ما وې دا ائیډیل څنګه را سوچ څنګه را چمبر اف کامرس سوچ خدای راغی چې دلته په بازار کې د امیر خټک په ورځو کې مطلب دی په یو انتظارګا باندې قبضه وشول زما صدارت او د هغه بنیاد نه مطلب دی چې زاغه زما سره اختلافات رالو په اختلافاتو کې زلاړ ما غزر دي زنه ایجنسی بدل کړل ما غټي کې ایجنسی و او په پیښور کې کېنا سلام او پیښور کې د ناس نه ماده پیدا واغسل چې ما چمبر اف کامرس باجا ورته جوړ کو چې په دې ناس کې زدا پیدا کوم یو سړی و چې خیبر ولې نه جوړ کړي دا ټیم وړي دوه کاله ما انتظار کړو دوه کاله ما منډې وکړې ما خپل پیسې د دې لپاره لیګل پیسې دی به داخله باقاعده لګیدل رشوتونه نه دي طالب باقاعده په بانک کې د دې لپاره مطلب دی خپل پیسې نه دي اب ورکه خو څوک دې په باجوړ کې پیسې دی یو روپۍ دی وې جره مال یو روپۍ ورګیا سرکار را کړې دی چې راځه چې برا کړې یا مې د ایگزیکټیو ممبر نه غستې دا الن کې ایگزیکټیو ممبر بالکل بنور جمهورنو کې چې هغه 1 لک روپۍ ورته خو 1 لک روپۍ پیسې را دي باقاعده ورکه باقي باندې مطلب چمبرونه چلیږي ما تر اوسه پورې ریچار نه دنده کړې ما ځې په پرسنل باندې کړې ده او دا مې بدی بنیاد کړې چې زمير خټک ته اوس دوا کوم چې هغه زې ایجنسی بدر کړلم دوه خلکو ته زه دوا کوم چې زه کله مطلب دې دې ځنه پیرزاده ایجنسی بدر کړلم کراچۍ ته لاړم مال ته کاروبار وکړ خدای په کوم ډېر احسانات وکړ او دویم امیر خټک مطلب دې چې زه دې ځنه تحصیلدار د دروازې نه رساله صدر پاکستان دروازې ته ورسولم چې مطلب زه ته لاړم او دا لیګل کو نه وي ما ته خدای په دې چیپ پر مشتا وړي چی په پر مشتاب چې تا وړینو مطلب دې دغه یو مشمخ کې دغه پروګرام دی اگر تمام ادارو له تا ویروپای کې چې اوس تاسو شتاو کڼشت ته څوک یو کني ستا مطلب چې ادارو څه د سیستم نشته کڼشت بیک گراوند نشته کڼشت
نو د خدای احسان دی تاسو یی نه مخامخ ما ګورنران غواړي اوس په تېر ځل عمران خان صاحب وکتل مې د عمران خان صاحب سره ملاقات وشو هغه ورځ دلته مطلب دی چې انډسټري منسټر راغلی او زه د هغه شکریا ادا کوم چې د هغه ځای نه پروګرام راوړی او زما دپاره زمونږ مطلب اونلي ون د هغه سره زمونږ ملاقات وشو په هغې ډېرو غټو خلکو اعتراض هم وکړو په هغه زموږ اوس زه امید ساتم باجوړ چیمبر آف کامرس څه وکړم ما په شیشه ټیکس ختم کړی دا په برمنه عوام د خدای سولر شیشه باندې دس ځان ته مطلب دا کریډټ پلم او دا باجوړ چیمبر ته شیشه باندې ټیکس ختم شوی دا نور د ټیکسونو په ختمېدو کې د خدای په ځل ځکه ورنر ته ما د باجوړ نه خلک یولي ادنار نه خلک چې خلکو په نظر کې دي ما ته هر هغه سړی اعلی دی چې خاورې نه کار کوي هغه دې د اسمانه سر ولې نه لګېږي ما د هغې سره کار نشه چاره پیسو سره مې کار نه وي د خاورې د محبت سره مې کار دی چې د خاورې سره مینه څوک کوي ما باجوړ ته مطلب د عمومن په روډ کې زما چې کومه کارکردګي ده په هغې کې مطلب دی زما د کور کمانډرانو سره ملاقات په هغې کې زما د ګورنرانو سره ملاقات اوس مطلب دی د باجوړ ته زه تاله خوشخبري در کوم منور الله صاحب انشاءالله کو څوک یې منی او کو نه منی په باجوړ کې به انډسټری سټیټ جوړیږي او د دې کریډټ به انشاءالله د باجوړ چیمبر اف کامرس زبردست هغه ورځ عمران خان صاحب چې راغلی و د سمال انډسټری لپاره هغه اعلانات کول نو آیا دا د چا د هغه د خولې خبره وه یا هغه ته دا پته نه وه هغه ته دغه سمون ملو شي وي دغه باقاعده د ملک وزیر اعظم دغه دونه مطلب دی بې خبره سره مطلب چا بو ته ویلی کنه یا چا بو خته دی د باجوړ چمبر اف کامرس ازبکستان د ورو کړه د از ا فاونډر تاسو ول د کلاړی د ورو مو کړه دغه دی د مقامی چمبر سره کوم معاهده شوی دی او دغه معاهده که څه شوی دغه اهمیت سره نو زه خو زه دا وایم چې د خاورې د پاره ډېر لوی د فخر ویاړ خبره ده او زه غواړم چې یو ادنا غریب سړی او زما د فیملی زما د دوستانو د باجوړ چیمبر د پاره را خو ډېر زیاته د فخر خبره ده چې هغه مطلب دا په اولنی ځل باندې د پاکستان په تاریخ کې په اولنی ځل باندې یو قبایل په دون لوی ایونت باندې ځي او په دون لوی مایدو کې کیږي چې مطلب دا غیر چا تصور نشته بالکل دا غیر سره زمونږ د چینی مطابق چې هغه د دې ضربه ایکسپورت مونږه کوشش درې چې موږ د ملک نه بارشه ایکسپورت کوو ملک ته به ترقی په ایکسپورت راځي په امپورټ باندې دوه درې راځي په ایکسپورت ډېر زیاته ترقی راځي دا چې سر زمونږ د چینای د غشان ام الو کینو مالټا او اوریجا آیل چې کوم دا غوړی دي د دې موایدې زمونږ شول چې ان شاء الله دا به موږ الته ایکسپورت کوو دا هغه ځنه چې امپورټ دی هغه مطلب دی چې کفاستی دا غي سره اندوانه دا دغه سره چې دغه د اندواني ډیزاین او دغه مطلب د کلر او دغه غذایقه زمونږ نه ډېر ډیفرنٹ ډېر خپل د ټیک ټاک چيري دا غوسا دغه سره مطلب په ډیر وی مقدار باندې چې دغه پرسنټیج ډېر سیواله دغه سره کافر دي دغه سره ته ګول دی ډیر نو دا ډیر زیات موایدی چې د خدای په ځل له وشو له باغی کې دوه خبرو چې زمونږ سره مطلب دی په دې کې د های کورټ درې ججان مو د اسلام اباد د های کورټ ججان نو دغه فورم باندې مطلب پاورفل ډیلیګیشن پاورفل ډیلیګیشن او زمونږ سره د ایمبیسی کسان مطلب د دې ځنه په جاج کې تللی وو بیا غو د ایمبیسی کسان زمونږ سره واپس راغل خو حتی دا یو خبر زستا ستو بیا کوم الته زمونږ د دوه چمبر سره موایده وشولې بخارا او سمرقند د سمرقند د چمبر سره چې کلمه کینو سو دا غو زمونږ اومنځ کې کوم موایده وشولې غي مطلب د دې منګه بی ام بی بلیو اداره دا چې هغه په دې ټیم کې د ازبکستان کم صدر دی دا هغه بچی دی هغه هغه ریپرزنٹ کوي هغه موږ له دوه ذاتی مال ذاتی پرسنل دوه عزت او دوه پروتوکول لا کو چې زه دغه مشکوري ما چې هغه ته موږ چې زمون خاوره مطلب دی ډیره پسمنده خاوره ده نو زه امید ساتم چې ان شاء الله تعالی دې باجوړ ته راځي خیر سره کوم باجوړ کې چې ما ته ناشتي دلته په ازبکستان د ډیلیګیشن ان شاء الله راځي هغه موږ انویټیشن ایسه ایسه کوګورلو ستاسو سره چې کوم نور د چیمبر او وپد کې نور کوم کساندر سره کوم کاروبارینو ته پنجاب سره د تر تعلق تاسو مخکې ذکر وکړو چې د پښتونخوا نه زواید یو کسمه په کپرو کې بګرځیدلې خلکو ستاسو دغه ته سره سپانس او په نظر یې کتل نو هغه خو ثقافتي دغه چې در چا دی کوم کلچر چي دی ټول دنیا مطلب ترقی په دې کې چې یو خپل زبان کې کاروبار خپل ژبه استعمالول او دوی خپل کلچر نه يرول دا زموږ لپاره چې په دنیا کې ډېر ملکونو ته د خپل په ځل تلم زبده قصیده ساده ګرځم او د خلکو سره مطلب نه بالکل مطلب دی چې وسمې لرم خو لکه زی ابو نه ممنوع دوی ما خبردار چې د خدای تعالی احسان له اته چې ما ته څونه ریسپانس نه زموږ ملګر و جلس کېدل چې ته خلکو جرای زموږ سره پټو با زموږ مطلب دل تر زو درې کا دغه زته ته ومه چې د ازبکستان
کہ دے تاشکن کے دے بی ایم بی چہ دا ڈیلوی سڑے در چا سر لاس میں نہ ملا وہ ڈیل بھی متکبر خلق ہم دے او اگر چ مال کم عزت او کم مطلب دا غرا کا او نہ کم پدی چ ما اردو چ خبر بخپل زبان کے کم نو بخپل جواب کے میچ خبر کول ترجمان را وستو کہ نہ ول مال جر مطلب زنا انگریزی ہم زن اردو ہم زن مطلب دے جبل زبان ہم زب بخپل جواب کے خبر کم چ زن نمائندگی پ صحیح طریقہ او کم ازبکستان کے کم کم خارن تاسو لاڑے او ازبکستان او پاکستان او خاص کر زمنگ علاقے تہذیب تمدن ترقی لیول سمرا فرق تھا سو نو کو قانون پا پاسدارے بنی ہوا ما چی التا مطلب خلق پزان مانے کم قانون امپلیمنٹ کئی ہو منی او یاد اگی سپئی نو زم چیت بس وقع دروس ہے منگ علاقہ منگا بیا کو تو خدائی وسائل کو بنیاد بنی ہوا چی منگلہ خدا داد دی پاکستان خدے پاک را کڑے دے نو ڈیر سے پکشتہ دے چاہے زیادی دا پکے نہ ڈٹر پہ کچھ رشتہ ہو نہ مطلب دے پولیس احترام رشتہ ہو نہ فوجی احترام رشتہ باقی لیول بانے مطلب دے منگ ٹک ٹاک پس دا تمام چیز منگ بانے پرون یو ابل پرون یو ویزٹوں کو زلاڑ ماں پس مکہ کی دو چا تا اللہ نے منزل تا کچھ پہ بولو ٹرین ہو باقی کم چکر لگا ہو بے چی داغی نہ کچھ پینزم چت کے نور دو ٹرین ہو چاہے روان ہو دنیا ترقی اویا کالمخ کیا وہ مطلب بولو ٹرین روڈ کڑے دے پس مکہ کی پینزم منزل اللہ دے وہ مطلب دنیا ڈاڑا کرے دو باغی کی گرز ہو باغی کی سفر کی موج دانی میں دنیا خود دی اولاند دل تخل گرز سنگ پاس پر اڑنو قال کرشتا چپ سو کو دئی گزاری بالکل صفائی حد دے انتہا دا او پخپلا خلق مطلب بدی بانی ما دری چ صفائی دا وتا پولیس والا لز پز چ دا مکوئی یرا ما مطلب صرف دری پولیس لی دی او نور مدرو سو پر ما پولیس لی دی دی پخپلا سڑے تخپل قانون پاسداری کی منگ تلو منگ پ سمرقند تلو زم پاکستان عمران خان د باجول وزٹ کله او الته کې سمال انډستریز زون تاسو ته څنګه وي دا غي د جوړېدو اعلان کله سمال انډستریز زون دا د سشي تاسو په علم کې او باجول کې کم کم سمال انډستریز جوړېدل ممکن دي کم کم شي دلته کې چانس شته نو سمال انڈسٹری اگر دے جی سمال انڈسٹری کے مطلب دا وڑے کارخانے جی کم پلشٹک دے دا میچی دی دا مطلب دے دے جی دا لرگی کار چوکئی دا بلڈنگون دی دا ٹول پر سمال انڈسٹری کی رہسی او غٹ انڈسٹری نو کی جی کم دی تو غڑوں ملو نہ رہسی دے چنوں ملو نہ رہسی مطلب دے لوی لوی کارخانے پکٹین رہسی دل تے بے انشاءاللہ دا پار دا منگا دا کوشش دے چھ دل تے دا ماچس پکٹین جوڑی شی دل تے دا پلشٹک کارخانے جوڑی شی دل تا مطلب دے زمون دا ڈیلی دا روزمرہ کم ضرورتوں کی دی لگا ٹیکسٹائل مل دا بغاٹو کی راضی اگر دل نشی کی دل چا دونے اماؤنٹ چا سشتہ دے نا تا من کو جدا خام مال من پخپل دل تکو او د دې مطلب کمی پیدی چې چې زمونږ لیبر ته لکه په کراچۍ کې زمونږ مسافر دي په دوبۍ کې دي او د خپل درشل باندې د روزګار مو ویلو کومه په کراچۍ کې مسافر کړي او احساس دي زموږ سره تاسو خو امور سره ډیلیګیشن هم راغلی او سایټ کې ته کم ځکه به دا پاسیبل دی جوړ شي نو غي ته مونږ مطلب دی درې څلور دین خو دي او ان شاء الله بالکل لاغي مطلب غي ویزیبিলিটি رپورټ روان دي او زه خودل بدی دي مناسب ٹھیک ہے چې بیا به مطلب باقی کې سل خبرم رد لیشي ٹھیک نو ان شاء الله تعالی ز بالکل خوشبینه ما چې کیږي با او د امت انتهایی مطلب باقی کې د امت ډیر وی مطلب دی راغلي چې دا بخا مخا کې زه لګي ما مطلب دا څونه د درې کال چوشو هم د قزم سټرګل لري چې په باجوړ کې سمال انډستری هغه ته بزان دی بيډر ان شاء الله باقی کې په خپل لیبر د پاره سپتالي و زما مطلب دی لیبر پس په دا کې خوشي په فیکټري کې خوشي نو هغه سره څه وسایل نه چې فوري التا ټریټمنټ کیږي ان د سپاټ بالکل سی را دا مشتری سی چې الیکشن ته ودرې گئی کوزل سی خبره به زیو کم دا مطلب دی چې لکه بډې رزي موار خپل نو دا بټ مناسب نه خو دل ته زمو جو اس کم سیاست را ونده خو مکمل ټولی منافقت او دروغ او چلو لنګړ کوي دا تو یې سی د پټي چې کم اکټیویټیز دي دا غین لک سایډ لاین د شی وي لکه د پټي نه خو بشي وی نه وي یا کم داسې خلک بکی چې مطلب تاسو ډک داسې مایوس کړی وي کنا خپل مصروفیات هم دي نو مصروفیات خو ډېر وخص کاروبار لور کوم دوی ما خبره ده پلټي چې کم دي زما وینه ده زما جان ده زما د باچا خان ما زو فالو کوم او صرف مطلب ما ته دغه سیاست په ملک په دنیا کې غخاري خو دلته چې کم خلک دغه مفاد پرست یو ټوله دي او په خپل منځ کې بندول دي ته مې ساده کړو ته مې وزیر اعظم کړو دا شنو باقي کې زی سن علامه اما له خوندره کې دا وغه خپل تو دو مې مې له کسي دا راکاږي یو بل خپل ته به دي کامیابی نه پلټي کولې شي ٹھیک او نه دا وجود کولې شي همیشه لپاره بزیلی لو شرمې دي نو اولنۍ ټه خو زه په تاسو کوم
چې دا دونه بیا وزټ زما تیر ش په کار داره چې دا تاسو زما نه بغیر دا د باجوړ لپاره خبره و زما د ذات خبره نه ده زما د ذات خبره کو کله راشي نو په کار داره چې ټول صحابي حضرات هغه دار چاته اجازه ته چې په ما اختلاف هم کې په ما باندې مطلب ده دا غي څو خو زما چې نن پرمان کسکر پر شړشم کې نه استي باغه مطلب ده د ډول خلک خبره کوي خوزلاړه مطلب بر دنیا کې دغه مودغه هیڅ ریسپانس سره ریسپانس نه مطلب د ګورنمنت په لیول باندې دلته موجوده او نو ور سره چې کوم د لوکل لیول باندې په کار دار جدا د داد بڑ خبره ده چې د باجوړ لم دنیا ته خود باجوړ کو خلک پیژنې په دهشتګردۍ پیژنې باجوړ کو خلک پیژنې په ترخګرۍ پیژنې باجوړ کو خلک پیژنې مطلب ده وای چې په پسمندګۍ پیژنې او زه د باجوړ مخ چې کوم دی دنیا ته په بل طریقه چې نه په باجوړ کې ټیلنټ دی په باجوړ کې د خدای فضل دی کو موږ ته موقع میلاو شي موږ د دنیا سره دا په تک غواړو د دنیا سره روزګار کولی شو په ار لیول د خدای فضل دی کولی شو او دا به را روان پنځه شپږ کاله زه ډېر د رب امید ساتم چې دا به خوشبینۍ الیکشن را روان دی تاسو څه ګڼئ چې د عوامي نېشنل پارټۍ د درې خلکو د حلقو دپاره څوک لکه ښه ټیک ټاک امیدوار څوک کېدای شي سوټیبل موضوع فلحال خو ما ته داسې سوټیبل کس په نظر لاندې راځي چې هغه مطلب دی کې نه د عوامو زړه ګټلی یا د عوامو دپاره خدمات یا د عوامي نېشنل پارټۍ چې کوم تګ و دو دی او د هغې دپاره مطلب د هغې کوم منشور دی کوم عین دی او د هغې پاسداري کوي ما ته په خپل ځان کوم په نظر نه فلحال تو وی د سمیڑا لپاره زمنګ د باجوړ زیاتر خلکو چې کوم کاروباري خلک دي کاغذونه جمع کړي دي منډې تړلې والی زیاتر پکې بیا پریس کانفرنس هم شوی په تاسو باندې تاجر چې کوم صدران دي هغې د باندې ټپونه هم کړي چېرې دا پکې لاسوک دی دا پکې لاسوک رالی چې اوس خلکو ته چې کوم دی وایي چې داسې وکړي او داسې وکړي ستاسو پکې څه خدمات دي بنا دي نو فضل الرحمن بھائی زه ما خپل کیبینټ راغونډ کړو د هغو سره مې سلا وکړه له چېرې موږ له خلک راځي چې موږ له لیټر راغلو خو زه دغه لیټر په اهمیت نه پوهېدلم دې په هغې کې مینشن کړي وو چې چمبر به لیټر ورکړي د هغې نه به مطلب رجسٹر ایسوسیشن یا چمبر د وړبین پروګرام دی زموږ نه دی نه ورته موږ ویلي او نه موږ دا لیکلی شو نه ختمولی شو نه څه کولی شو بیا موږ لاړو د هغې سره موږ مطلب دی دلته باقاعده میټنګ وکړو نو هغه موږ دی چې بالکل دا اداره دا دوه خلک مطلب دی دله درخواست ورکولی شي او په هغې باندې لیکل ورکولی شي چې یو مطلب دی چمبر آف کامرس او دویم چې کوم دی رجسٹر ایسوسیشن تر اوسه پورې په باجوړ کې رجسٹر ایسوسیشن یو نشته نو موږ چې رالو هغه دا بیانو چلو مو دوی چې باجوړ ډېر ما د خط په ډېر ډېر بدحالي ولیدله نو چې موږ رالو نو دا اوس هلته موږ دا خبره وکړه چې تاسو موږ نه باجوړ تراسل بیا زلاړه زموږ د سرحد چې مرچ کوم صدر دی دغه سره ملاو شو دغه په بها په اسلام آباد نه مې په پرېشر راوړو او هغه سمېډه والا مې باجوړ تر اوس دا د خوده بزله زړه تاسو یو غټ چې مې سابقه پاټا کې په ټول سابقه پاټا کې د څوک ثابت کی چې وی پاټا ته تللی دی یو ایجنسی ته تللی دی سابقه ما دل تر اوس دل تر خلکو ته راځه د شروع چې دا خلکو نه دا کار نشو کېدلی اوس هغه تر خصونه غستی کوم خلکو ته چې مطلب ټوکن ملاو دی نو ملاو دی چې کوم خلکو ته نه دی ملاو بالکل بد روزې نه بعد رش ډیر زیات وو د ټولې پاټا دغه د دې د بس میډا مطلب دی دغه ور کوي ا ټوکن په باقاعده دي چې چا چې چا پیسې غو 200 روپۍ او ټوکن غو دغه راز څه شي کړي دی به کوي اب خامخا غته ملاويږي او ان شاء الله تعالی کور چا په کې نصیب وو نو خامخا به ته خپل هغه څه کارداري ملاويږي کارداري ملاويږي دې ټیم کې مطلب دی زموږ سره 400 وسی نکې سفر روان دی را روان دی دا خو مطلب دی موږ شروع کړو اوس مطلب دی باجوړ ته سمال چیمبر اف کامرس ان انډستری جوړي دا دې لپاره اپلیکیشن دی ډیر جلا چې هغه به جوړ شي هغه ډیر به د منه دا هغه کې بر زنانو ته پر کوم دا پلاس چې کوم کارونه ست کړه غیر د دستکارې نه او ډیر زیاتې پیدا مون شي دا هغه سره روان دی څه پیغام ورکوي روجي مې شهنده نو خو وخت یې راوي خوشاله وخت یې راوي ریلیکس ګرځي هر سړی مطلب دی یو بل خوشاله وي څوک هم خپه کوي د مرګ پته نه لګي ډېر نږدې ده مطلب دی چې د دنیا تللو والا ده کم سے کم چې دوه کسان تا په خپلو سبا دعاګانو کې یاد کی او پروژه کې یو ځل زبیا ټولو خلکو ته اپیل کوم چې په خپل چاپیر چر باندې نظر وارتئ او د خپل ځان مطلب دی چې بل بهتر وګڼیږي او داغه په خپل کې هغه شان نونی کیږي څنګه چې د بچو کې پراته ده نو زوما چې دا به کومه ان شاء الله کوڅه ته زمونږ شتمن خلک ټول د نیتو کې نو زو امید ساتم چې بابا جوړ کې خلک د وسخه وندان شته د بے وسو خلکو دی مطلب دی ډیر مرسته وکي او خوده دی وکي با جوړ چې مرقام رس او ستاسو نه مننه
او د باجوړ چمبر اپ کومرس مطلب دې یو شو دې ته ګداو دې دا براوانی دا چا په خبرو دې چا په پرېس کانفرنس او دې چا مطلب دې په دې شینو دازه د رکاوټ یې سن غنم دا صرف دوه دا چې ما مخ په وړاندې باندې بوزي چې کم تنقید وشي رضا تنقید ډېر په خسته طریقه په حسینه طریقه په ځان منم او هغه شی د ځان لری کوم کم چې مطلب دې په کار نه او مخ په وړاندې باندې دې خاور د پاره څکور په کاری مطلب دې هغه د پاره مې ته ګداو دې د مور دواله صدا ډېر مننه ډېر مهرباني کتون کو داو د باجول چمبر اپ کامرس اینڈ انڈسٹریز فاؤنڈر بانی چیئرمین او عوامی نیشنل پارٹی سینئر رہنما حاجی لالی شاہ پختون یار تاسته خبر واره دی فیو خبر ډیر زور ورکو چې د باجول ترقی او خوشحالی کی د ټول په اجتماعی طور باندې خپل کار ادا کی هاور از لری نه دا چې باجول هم یو ترقی یافته یو خوشحال سیمه جوړ شي مالا او زما همکار فضل الرحمن لا او د پروډوسر قیاس خان لور کې اجازه د لا پوار